وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. पता उसका आवाज सपा लेगी हमने खिताब अव्वल छिपारे की ज़िक्र द नियामतुन शोरो अड़ुम्बने नियामत आगे ज़िक्र को निजात मिन फ़िरौन दाग नियामत मंग मुख्तसरन तस्किरा उकड़ा खो सिर्फ दुमरा खबर अदा चेरी की मंग दा खबर दा जिक्र करे न उसे जिक्र कहो कि फ़िरौन दा कत्ल आम वली शुरू करो। बाज़े हज़रात ज़िक्र कई लगे तफसीर बग़वी वग़ैरह चागा खूब लीद फ़िरौन चे बैतुल मुक़द्दस तरफ ना यो और रागले दे और क़िफ्तियान स्वजोली दी बनी इसराइल तसनवई न रदीता ताबीर दबाज काहिनानु न उगफ्त न गईवतवे चस्ता बादशाही बदे की उज़वान पैदा की गई उदागद ला सब ख़त्मी की ता खबर सही न दा खबरा गलत दा इसराइलियातु न दा और मुहक्किकीन पदे बांधे रद कर दे। देखिए तस्दीक द कायनान और राजी असल खबर अदावा अल्लामा इब्न कसीर रहमहुल्लाह लिखी चागई तदा खबर रा रसीदलो चियो गुलाम यो ज़वान ब पैदा कीगी और दावद फ़िरौन दा हलाकत और दावद हुकूमत द ख़त्मे दो सबब गिरजी। दा खबरा द इब्राहिम अलैहिस्सलाम द दौर न रवाना हुआ और द बनी इसराइल न दगा शांति वागस्ता न अगम मख के न रवाना हुआ वक्तन प वक्तन रा नकल के दा असल खबर अदा हुआ। फ़िरौन वक़्त तराव रसीद दगा टेम से कम फ़िरौन नागद दे वजना कत्ल आम शोरो दासल खबर हो बस द्वेम नियामत वइज़ फ़रक़ना बिकुमुल बहरा पर एक द्वेम नियामत ज़िक्र कई निजात मिनल गरक द गर्क़ेदो न बचकोल औदा द्वेम नियामत दा बनियामत सालिसा और द्रेम तयो तमहीद शी
اللہ اللہ وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ کلا چه بیل کمنگا تاسو تا دریاب بیل موکا پتا سباننے دریاب لارا فَأَنْجَيْنَاكُمْ نجات مودرک تاسو لارا وَأَغْرَقْنَا غرقل منگا آل فرعون فرعونیان لارا وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ او تاسو قتل تفصیل دے واقع دا سورہ یونس کے مراغل دے آیات نمبر 90 کے سورہ شعراء آیات نمبر 52 او آیات نمبر 60 کے مراغل دے 52-60 پر دا شان سورہ زخرف آیات نمبر 55 کے مراغل دے داغی لب لباب او خلاصہ دادا اللہ حضرت موسیٰ علیہ السلام تووے چتا دا دی مصر نا دا بنی اسرائیل سر لال شاہ اوزا نو آغا لال اوتا رستونا فرعون خپل لخکری را جمع کری دی دا غی پسې لګی دلی دي چې دای اوجنو مخه تا دریاب راغله ده ورستونه فرعون راغله ده سره د لخکرونا اصحاب موسی ان لمدرکون من خو گیر کړی شو دا غي جواب کې موسیٰ علیہ السلام کلا ان مغی ربی سیہدین ما سر زمان رب دے منتبلار خائی بیا حضرت موسیٰ تا حکم شوه دے چتا دریاب لا امسار اخلاصا کا حضرت موسیٰ علیہ السلام دریاب لام سارا خلاص کړه دا معجزہ هغه کې 12 لارې جوړې شوې دي پاغه باندې موسی علیہ السلام سره د خپل ملګرو پورې شوې ده خو چې کله فرعون راغله ده نو بعضی مفسرین کرام لیکي فرعون خپونی ولا اپ دې لار نه ته خودي بادشاہانو سره دا وزیران مزیران چې دا غرقي اکثر دی وته دا الله ر خو تعالی جوړی شوی دا موسی په اسه ورپورې شو ورزه په هغه ورسره کې تعالی جوړی شوی جو ورخکته کا چې ورخکته کا جو دریا واغسته نو موسی علیہ السلام د ملګرو سره رب کائنات بچک او فرعون سره د هغه لخرونه لاړ رب کائنات ډوبک او تباہ او برباد شو بس دا واقعا هغه ته الله اشاره کوي نجات من فرعون هو آیاران د محقق داوانی رساله نجات من فرعون اثر دا ځای لیدلو نو قران نو خبر نو هغه فرعون بچ شوی دی په هغه اول باندې شوی دی بچ شوی نه دی هغه اول باندې شوی دی اغرقنا آل فرعون ما فرعونیان غرق بس فرعونیان آن چکل مضاف شیخ پل ما بین تنو التا مضافن الیہ پا مضاف کی داخلی او ہر ځای کې دا مضاف مضافیله معنا هر ځای کې یو شانی کله کله مجموعی معنا مرادی کله کله مجموعی معنا مرادی حج قرآن پاغیر ناطق دے
فَأَخَذْنَاهُ وَجُنُودَهُ فَنَبَذْنَاهُمْ فِي الْيَمِّ سورہ زاریات آیات نمبر 40 کے ہوئی یا ورپسی نازعات کے فَأَخَذَهُ اللَّهُ نَكَالَ الْآخِرَةِ وَالْأُولَى فَأَخَذَهُ فرعون تذکر راجع یا بنی اسرائیل 103 کے فَأَغْرَقْنَاهُ وَمَن مَّعَهُ جَمِيعًا اس اخلاق سے وَإِذْ فَرَقْنَا کلا چھ بیارتا جدا کا منگا پتا سبان نے دریاب لارا دولس لارے مو جوڑی کرے پانجیناکم نجات مو درک تاسو لارا وَأَغْرَقْنَا آل فرعون او غرقل من فرعونیانو لارا تمام فراغنا وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ او تاسو قتل دڑیرہ مزہ کے چھ دا دشمن دے لکے ٹکائی او توار تلوگ کورے دڑیرہ مزہ کے اجدا خبر دا چھ بازی خلقو تا کینسر لگے دلے خدا پاکا طول انسانیت جنت تا بوزے اسپا کے لگ خواگش اللہ کزد دوزخ تا زملار دے شم خوش طول انسانیت ایسا خوب شوئے دشمن چھے دے پروتی پا جہنم کے او تو تعالتا ہم دا جنت نگور دیر خوان باکی والے او آغا خوان اللہ کو قرآن کے نقل کرنے نے سورہ صافات کے سورہ اعراف کے دائی بوائی ارجی لگا ڈوڑی او لگے اوبا وَإِنَّ اللَّهَ حَرَّمَهُمَا عَلَى الْكَافِرِينَ زیوے تاسو دے استشفاء من اہل القبور قائل ہوئے پراتے ہی پکے دغا سے وَتَ إِنَّ اللَّهَ حَرَّمَهُمَا عَلَى الْكَافِرِينَ دا دنیا کے خدا خوان آغا چالوار کئی چھ چا پا توحید او پا سنت باندے سخت برداشت کری او توحید او سنت باندے دی مشرکین و خلافو نہ کری نہ چاہا خلافی کری او بیا مشرک لکر ٹاکی ادھے و طلب گوری دیر خوان کئی کرنا چھ دا سالے را شانتی گوری خبر راشی اخبار کے روزنامہ وقت کے چہرے جی خزا یو اوگد مضمونو لکی چھ مناظر اسلام چھ او مناظر معال اسلام آغا چھ کم دنو ماتے طلاق واغست و غب دادا چل کو رنگ و ہاتھو گرفتار نو بل پسے آج اخبار کے راشی چہرے جی آغا دروغ چھ تانا کے وے او دروغ اختیائی ہو جائے کل پا 2013-14 کے نو آغا چھ کم نے نو معصبی رنگ و ہاتھو گرفتار پھر خون کے تیسی وانتم تنظرون گورے و تو آئیدہ توحید و سنت دشمن تندہ چھے پا یو علاقہ کی پینززا یا کڑے گرزائی کل یو زائے تیزی و کل بل زائے تیزی اپا باران کے کڑے اباسی باران پہ وریگی والے وی دے رنگو ہاتھو گرفتار شاہ و تخت وانتم تنظرون دیکھو ہی کن ادائیدہ شاہ دے چاچر توحید او دا سنت خلاف کڑے دے اغا اللہ تعالیٰ پدا سے شرم شرمولی دی خود دے یہ حیاء نرازی کہتا حیاء نرازی دروغ بخوارے کی یہ رجی بیگار آتے ہو ملگری و ویڈیو خطر ہے مائزہ انشاءاللہ مفتی صدیق اکبر مدظل العالی اغتلو او مالے گلو اب وضاعتو کی زیلو گونتواما ایلی دے چھے مفتی توصیب چھے دے تر قیامت تر سبا بتیار نشی ما ویلیو ما جنازہ باولا خپل مشران کئی دا سے علمی جنازہ باولا و باسم و موضوع نا خودی نتختی گیا سماع موتا
د سرفراز خان صفدر 83 عام امواتنا قائل د استشفاء او د استمداد من آل القبور صفحه 84 چوي مړی ته دا ویل شي چې فلا ته زما د پاره دعا وکا. دارنګ صفحه 85 چې پلان کیا ته زما د پاره دعا وکا. دارنګ صفحه 88 کې دا ویل شي چې مزارات او تلل شو ولته وای چې ما د پاره دعا وکا. او ایدا صرف چې ده صفحه 102 کې وای دا موږ صرف سفارشی ګرځو صاحب قبر او مړې صرف سفارشی ګرځو. په صفحه 103 کې وای چې دا توسل او شفاعت ته وای دا وسیله ده او د عام نقائل. دارنګ تسکین باهل القبور نو استمداد د مړو نه په دې معنا چې شي چې زه تا توام او تیرا له خدای ته وایا نو دا جائز. صفحہ 381 کی وہی جیسا کہ بزرگوں سے یو وګد وای چې بزرګانو نه په ژوند کې دعا غوښته شو چې مال دعا وغواړه نو دا نه اخرت کې شرک دا او نه په برزخ کې شرک دا ته اوسم غوښته شي. نو چې دا غوښته شي او د موسی کاظم قبر وای چې د اجابت دعا لره تریاق دی تریاق مجرب دی. نو چې دا خبره ده او انور کتابونه نو اما برتون دا صرف دا غچا کتابونه هم چې ته امام اهل سنت وای. دا عام اولی کا استشفاء تسکین الصدور کے استعانت ٹکے ہم دے استمداد ٹکے ہم دے استشفاء ٹکے ہم دے دا غدری والا ٹکی دی ایتا پتہ ہم نو یارانو تا منگا زمون کتاب کے استمداد ٹکے نشتے تا قتل نہ دیوایا دا دری والا ٹکی شتے او دا عامونا استمداد و استعانت پا دی مانا چیزی تا تو عام کتوائی چی اگی که دا لکلی چی مختلف فی دا نو آو لکلی دی خو اگی که دام لکلی چی سما مختلف فی دا نو سما مختلف فی وا پاگی بانده مناظره کولا لگ پا دی عام بانده ام چکم دنو لگ مناظره تغاڑا کی دکم کتوائی چی تا سماع موتا تا شرک وی نو ما پی در سرزکا مناظره کولا نو زدیتا ام بدت مستقبحا او شرک بام چی عام مڑو تا دوئے چی زدتا تو ہم تیرا لخدای تا ہوا یا زدیتا موام نو چی زدیتا موام نو پدی باندی مناظره تا لگا غاڑا کی دکم زدیتا موام ویشوی چی شما سنگ سماع عادی تا شرک وی دیتے موام. بلا خبرہ عام چی قائلی نو خاص لمرازا ہاں اگا خاص استشفاء من قبر النبی یا من قبور الانبیاء آپ کے بیاتا ثابتو تاغی کی مینس کے رازا اگا خبر بام کو اصل کوارٹ کے سمالگرو رنگو کو ماوتا ہے مائی کے دی شدل تا جوڑ شی پا ہر زائے کے کل پاکستان کے زمان دا موضوع شو دی سرا پا حیات باندے پیسہ لکن مناظری شوی دی پا عذاب قبر کے تاسو ویلی دی چی منگا اومانل چی تاسو دا عذاب قبر قائلی ہے پا سماع موتاد املا ماتا شو دنیاو قتل او شوا پا دیو استشفاء پاتی دردارا سرکی دی استشفاء و استمداد من اہل القبور دستا کتابونو کی دی پدے برا سر غاڑا کی دی چه پدے درا سر اکڑا مناظرہ نو بیا دا ټول کلے موری دا مرغوز او دا ټول دنیا موری پدے دا زمادنن نبات چه کم زائی کی سوک مناظرہ وی کا کوارٹ کی وی کا چه کم دے نو پا سوابی کی وی کا پا پیخور کی وی چه بار زائی کی وی زمان د دې تمام چیلنجونه قبول دي اول د دې مناظره باندې را شو باس ته وکي خیر دی
هغه د تنظیم هغه پیډ میډ به درته وباسم راځه دا د تمام راځه مړه څه شرایط به د تام کم کم راځه بالکل خو اصل کې دی لراشه او کته وای چې دا مسله مختلف فيه ده چې مختلف پی ده نو تا دا لیکلی دي چې دا سماع موتا مجوزین هغه چې کم نه نسدي قائل دي نو ته خو سماع موتا والے کړي نو ته خو به قائل کړي او تا ویلی چې زه قائل یم اره ته بیا زه خیم چې ته خپ درس کې قائل یې ته تا نه بدعت وای نو ته شرک وای خو قائل یې پوه شو تا ته زه خیم چې قائل په دې راشه راځه خیر د نور به تمام کم چې کم ځای کی او نور دا خبره وضاحت او ویډیو با مخریجی او ان شاء الله دا غي وضاحت با مناظر اسلام صدیق اکبر مدذل العالی اغو کی او هغه زبرون هغه لا بوت تلو والله علم نو درګه د ملګرو تلک کار شو بیا به ان شاء الله را زو خیمه چې دا فاتحه کا صحیح طریقہ اور دې اصل موجود دی دا فاتحه کا صحیح طریقہ دے دې ته بدعتم وي او شرک و تام وي دا ورته ان شاء الله زبیا وکړه دا بدعتم دی او شرکم د تمام اکابرین دیوبند او د امت دا فتوی د دې فتوو بالکل داسې د بحر پشان عبارات درته وام چې د دریاب پشان را روان آیاتونه او د دریاب پشان را روان چې کم دی ان شاء الله عبارتونه چې ستا مازغو کې ان شاء الله داسې رواني چې ته ګونګې ما نه کړه زبم توصیف نیم زبانه هم توصیف یا چې ته ما ګونګې نه کړې ته ګونګې غذا کې ناشته او دا کشف مغالطات در مسئله سماع اموات او دا پسن 1908 کے شایع شوه دا اصل دے کشف مغالطات دی نمانی کنوی دا نشته ولی کم کتاب کې چې د شرک ردی هغه دی نمانی وی دا دا کابرین دیوبند لکه دی نیم انکار کړه دی خو چل ولا نه ورځي نو کله وی نیم یو دی نیم بل در دی اصلم شتم څخه اغام شتا او دا کشف مغالطات 1330 کې شایع شوه دی د المحند نه 15 کال رستو پوه شئ تاسو چې د المحند کم تاریخ وایي پوه شئ دا غینه تقریبا 15 کال رستو دا یاره موی دا بدعت ده او دا چې کله شر تمام اکابرین دیوبند دا وته فهم تبي آراش زتا تو خم چې دیوبندې ستوي او دا صرف نمونه خم نور حواله نه خم نور دته میدان کې خم په لګون ته همت وکي همت الله اکبر دا ډېر خون کوي چې وای دا رنگو هاتو گرفتار پراپګاندا چې چاټړي دي نو هغه رنگو هاتو گرفتار شوی دي د ځان غم کوي وای ذرا حجی وانتم تنظرون وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ ہر کلا چی جدا کا من تاسو تا دریاب تاسو باندې دریاب فانجیناکم نجات درکم تاسو لرا واغرقنا آل فرعون وانتم تنظرون وقت مو لگ دے نور ببیاش انشاءاللہ